الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. طولو ناول مولی سے قرآن کریم ترجمہ و تفسیر ابتدا دا قرآن کریم نکڑوا قرآن کریم شروع کڑیو دیزے تا راورسید دا یو دری سورتون پاتی دی. اللہ رب العزت تے ددی پا عمر کے عمل کے علم کے برکت واچے چاچے پدے کے شرکت کر لے قرآن کریم اوریدل لے ازدہ کڑے دے. اللہ رب العزت تے داغی دا پارا نور مزید توفیق ورکی او اللہ رب العزت تے پدے بانے دا عمل کولو توفیق منگا ٹول لرا کی. بیا پدے موقع باندے منگا ٹول لے دعوت را کر لے چی منگم پدے کے آخر کے شرک شو. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث تے انما الاعمال بالخواتیم اعمال دارو مدار اغا اول پنیت باندے ہوم دے لیکن چی اعمال ختمی گی عمل سر ترسی نداغی باندے دارو مدار دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو چی دچا اولنی خبرہ اغا لا الہ الا اللہ او آخرنی خبرہ آخرنی کلام داغا لا الہ الا اللہ ندے بجنت تداخلی گی. منگا خلق دعام کو کہ اللہ رب العزت تے زمنگا خاتمہ پا ایمان باندیو کی. ندل دکے ہم دا خاتمہ دا قرآن کریم اگر کہ پا منز کے منگا نو شرک شوی پا ابتدا کی نو شرک شوی و پا اختتام کے منگا شرک شو نو لکه څنګه چې مولی صاحب وې ملائک ګرځي او دغه سي جماعتونه ګوري چې هغه د قرآن کریم درس و تدریس کوي د الله رب العزت د وحدانیت بیان کوي د الله رب العزت د وحدانیت تذکره کوي نو ملائک د هغې نه چاپېره کېږي نورو ته م آواز کوي چې زموږ مقصد هم دې ځای کې دی. نو کله چې اختتام وشي اختتام کې بیا اعلان کولی کېږي چې تاسو ټول وبخلی شوئ. الله رب العزت ته دغه بخنه موږ ټولو ته نصیب کړي. قرآن کریم الله رب العزت نازل کړلی موږ الحمدلله د دې په موږ باندې 15 حقونه دي. نو په یو حق کې خو موږ عام مسلمانان شریک یو چې هغه د ایمان حق دی. قرآن کریم باندې ایمان راوړل دي نو زموږ د ټولو په دې باندې ایمان دی چې دا د الله کتاب دی. الله د جبرئیل علیہ السلام په ذریعه باندې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل کړل او منگ ترا رسیدل لے نو بالکل صحیح را رسیدل لے دا زور زیر پرق پکیم نده راغلے. نو دا ایمان خو زمانگ دا طولوشتے بیاور پسی پا منگ بانے دا دی قرآن کریم حق دادے چی منگ دا دی الفاظ دی ازدکو نو الفاظ ویلو سرا ازدکولو سرا دا آغی ہم کافی حد پورے خدمت کولے کی او د دې حق ادا کولے کی.
دریم نمبر باندې د دې معنا مقصد از د کول چې د قران کریم معنا او مقصد دې موږ از د کو چې پدې کې الله رب العزت موږ تسوي پدې کې موږ نه مطالبه صدا پدې کې زمونه الله سغواړي پدې کې الله موږ ته حکم کوي پدې کې الله رب العزت موږ د سنه منع کوي نو دا ټول خبره په قران کریم کې شته نو چې موږ قران کریم وایو چې دغه خبره موږ عزت کو نو د قران کریم ترجمه د دې مقصد عزت کول دا زمونږ مسلمانانو باندې یو حق دی پدې کې کوتاهی ډېر کیږي ډېر کم خلق وي چې هغه به دا حق ادا کوي نور چې وګورئ نو د دې حق نه ادا کوونکي دي او د دې چې حق نه ادا کوي نو کله چې حق نه ادا کول کېږي نو هغه تبیاوي مجرم سړی مجرم کیږي نو دې سنا چې موږ الله تعالی شو او بیا انت کې د قران کریم هغه شکایت د پیغمبر هغه شکایت چې هغه دا شکایت وکي الله تعالی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا چې دا قران کریم زما د امت زما د قوم پر خو دیو د دې معنا مقصد داینو زده کړي نو دې سنا چې سبا د پیغمبر په مخ کې منګه په مقابله کې ولاړیو پیغمبر منګ په باره کې دا شکایت کی کیس داخل کی چې دې سړو قران نو زده کړي ناغه وخت کې بیا زموږ د پاره به جواب نه وي هغه وخت کې بیا زموږ د پاره د خلاصي لار به نه نن دنیا کې وخت دی چې موږ دا قران کریم عزت کو الفاظ یې عزت کو د دې معنی او مقصد یې عزت کو دریم نمبر باندې دا سلورم نمبر باندې بیا په دې باندې عمل کولی الله وی دا وکا نو هغه کوا الله وی دا مکوا نو هغه کار مکوا زمنګ نه چې د الله رب العزت کمه تقاضی دي مطالبي دي چې هغه موږ پوره کو سر ته ورسو دا سینا چې سبق قیامت کې الله په خپل وی ما ته دا ویلو تا نو کړی ما ته دینه منع کړی وې ته نه منع شوه نو قران کریم باندې عمل کول دا زمونږ د ټولو فریضه ده خبر راځي رستو ان شاء الله یو څو خبرې پکې بیا رستو کو دی باندې پنځم نمبر باندې دا قران کریم اغستل دي چې زده دي کو نو وس دا نور تر رسول دي د دې تبلیغ کول دي د دې اشاعت کول دي دا زمونږ مسلمان باندې دا لازم دي دا یو حق دی د قران کریم حق دی موږ نه د دې مطالبه ده د دې تقاضا ده دا قران کریم با اخلي دا بنور ترسه چا چې نه دی ویلې هغه ته ورسوا بعض خلک بداسي می چې دلته کې زمونږ مسلمانان دومره حد ته ورسېدو چې ټول په قران کریم پوهیږي نو بیا به دا قران کریم د دې دا دعوت به اخلو بیا به کافر تم ځان رسو چې دا قران کریم دا دعوت منګه الته کې هغه ته کافر تم ورسو دا نه چې دا به صرف د ځان د پاره دی بل چا د پاره بنئ نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راغلو نه دا ټول عالم د پاره راغله د ټول خلقو د پاره راغله کافت للناس د ټول انسانیت د پاره نو په انسانانو کې دغه کافر چې هغه انګريزان دي هغه يهوديان دي هغه هندوان دي سیکان دي مجوسیان دي نور سدي ډېر شي کافر دي نو هغه ته هم دا دعوت رسو لیکن د ټول ناول نه خبردار چې کافر ته مونږ وایو دعوت ول ورکو نو سبو ته وایو په دې دور کې چې مونږ په خپل باندې زمونږ په خپل کور کې په قران کریم باندې څوک نه پويږي نو بل ته مونږ څنګه وایو چې ته قران زده کا ته قران تراشه قران واورا الله رب العزت د کافر مسلمان ملک ته دراتلو
وجه چې خین اغم داوي وان احد من المشرکین استجارك فاجره حتى يسمع كلام الله. کله کافران نه یو سړی راضی استاسو ملک ته دار اسلام ته راضی ناغول اجازت ورکي استاسو نه اجازت غواړي اجازت طلب کوي اجازت ولا ورکي صد پارا حتى يسمع كلام الله دې د پاره چې د الله کلام واوري د الله کلام بسنګ اوري جمعه ته هغه ناراضي کافر جمعه ته ناراضي نو الله چې وایي چې حتی يسمع کلام الله مطلب دا چې دار اسلام ده په دې دار اسلام کې د هر زین आवाज چې راوځي د هر کور نه چې आवाज راوځي نو هغه به د قرآني چې کافر په دې لار باندې تیریږي چې هغه د قرآن کریم आवाज اوري د ډنګ ټکور आवाज نه د غانو بجانو आवाज نه نور څه आवाजونه نه بلکې د قرآن کریم د ویلو आवाज وي د قرآن کریم د ترویج आवाज وي د قرآن کریم د تبلیغ د اشاعت आवाज وي نو قرآن کریم تعلیمات دار واخلئ او په ټوله دنیا باندې خواره شي ناغه نه پر اول نزوري دی چې قرآن کریم په خپل ازدکه قرآن کریم ازدکا نو بیا نور تر سوا الله رب العزت ته په دغه ټولو حقونو ادا کون کی مونږ جوړ کی دا سینا سبا قیامت کې قرآن کریم کا شکایت کئ پیغمبر شکایت کئ الله په خپل باندې د دې په مقابله کې ودرېږي او چې تاسو قرآن کریم باندې عمل نو کړئ قرآن کریم یو نو زده کړئ بیا به زمونږ بل لار نه جواب بنئ جواب قتل پکار دی د پاره نو جواب دا دی چې زده کول پکار دی نو چې کله یو سړی قرآن کریم ابتدا کې کېناس شروع یو کړه و دینه رسی سرتا مړ شو پکې که سبا قیامت کې تپوس کول کېږي نو دی یا الله ما خو شروع کړو او عمر زما سره وفا و نکړه عمر کې پاتې نشم نو زکا ما اونوي مخکې راته پته نه وه چې کله راته پته ولګېده شروع مې وکړه نو که یو سړی بوډا دی دومره بوډا دی چې دی وایي زه قرآن کریم نشم زده کولی نو دا خبره د ده ذهني طور باندې دی ورته جوړ نه دی کنې دلته کې زمونږ ګڼ کسان دي عام طور باندې سړی ریټایر کېږي د څو ریټایر کېږي 60 سال باندې نو د 60 سال نه وروستو یو سړی دی هغه علم شروع کوي د 60 سال نه وروستو علم شروع کوي لګیا دی لګ لګ وای تر دې پورې چې هغه فارغ شو چې خلک شته ګڼ کسان دي هغه مخکې هم ته ټیم نو مخکې هم پردي ملازمتونو کېو سرکاري ملازمینو لیکن چې کله شپېته کاله کې هغه ریټایر شو نو شروع یې وکړه نو شروع چې کوي نو د کوم ځای نه به کوي یو سړی چې مدرسه کې کینی نو دور حدیث کې نه کینی بیا یو سړی چې سکول کې کینی اول کې سکول چې وایي مخکې ټکی نه ویلی نو دی په لسم کې نهم کې نه کینی دی په اول په اعدادیه کې کینی اول په ادنا کې کینی اول چې هغه نرسری وته وایي په هغې کې کینی بیا کې جی ترازی او بیا وروستو نورو کلاسونو ترازی فرسٹ او سیکنډ ته وروستو بیا راځي نو نهم لسم ته چې دی رسي نو د پورا وخت شوی چې کله ابتدا کې سړی کینی د 500 کالو په عمر کې نو دی چې کله 1400 کالو ته رسي نو 1500 کالو کې دی نهم لسم ته راورسي دغسې کله چې د عمر تیریږي نو دومره عمر به تیر شي نو هله به د دوره حدیث ته رسي هله به دی فارغ کېږي او یو خبره بله وکم بعضې خلک وایي موږ بوډاګان شوي یو زمونږ دماغ کار نه کوي زمونږ جبې چې دی هله وړ شوي دي وایي بعضې خلک پکې دا وایي زمونږ وایي پرېږده قلار شه مولي صاحب پردي دا
زاړه سپي چا ښکاریان کړلي، زاړه سپي نه ښکاریان کېږي وي. او نو دا خبره مثال خو مونږ نه ورکو، خیر خو بهرحال دا بعضې خلک په خپله باندې داسې ووایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې پیغمبري میلاو شوه، د څومره کالو پیغمبري چې میلاو شو وه، رسالت میلاو شوی و 40 کالو په عمر کې. نو 40 کالو په عمر کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه 2 کاله کشر، بالکل برابر سرابر روانو 2 کاله تی کشر دی. نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو 2 کاله وروسته دی بیا وفات شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر او د هغه عمر هغه بالکل یو شان دي، صفاتو کې کارکردګۍ کې پدې ټول هر څه کې د کې هم یو شان دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله وحی میلاو شو کور ته راغی، خدیجه رضی الله تعالی عنها چې هغه حالات ولیدو، اوږده واقعه ده، نو وایي انک تحمل الکلا وتکسب المعدومه وتعین علی نوائب الحق. الله به تا خرابوي نه. ته ګوره د غریبانانو د کونډو رنډو د هغه خلکو چې د هغو سره کسب و روزګار نشتی، هغه د هغې هغه کسب و روزګار هغه له ته ګورې، څوک د خپل روزۍ رزق د هغې په هغه باندې بوج دی، نو هغه ته په خپل ځان باندې اخلې، هغه له ته د روزۍ او د رزق د هغې بندوبست کې. هم دقه خبره چې کله ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هجرت کاو یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت نه مخکې، چې کله ووتو د مکې بونډرۍ ته ورسېد، هلته ابن الدغینه دی چوکیدار دی، ورته وایي څه کوې؟ وایي دا قوم دی ما نه پرېږدي او زه ځم، دا کلی پرېږدم دا وطن پرېږدم ځم. هغه وایي ته چې لاړ شې نو دلته کې د دې غریبانانو د دې کونډو رنډو د دې خیال به څوک ساتي؟ اقا الفاظ ابن الدغینه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وایي انک تحمل الکلا وتکسب المعدومه وتعین علی نوائب الحق. او د اقا ځینې وي چې څه چل دی، وي دي ما قرآن ته نه پرېږدي، وي زه څه ذمواري اخلم. دا هغه ځینې بیا واپس کو، ذمواري واغسته، قرآن به ته وایې خو کور کې دننه به وایې بهر به نه وایې. خبرې وشوې. خیر بیا وروستو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د هجرت اجازت میلاو شو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او بیا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په یو ځای هجرت کړلی. لیکن کله کله یي دغسې دا قوم سره پرېږدي نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بهر ته ووتو، هجرت یې چې کله کوو مکې ته مخ کړه راوګرځېد او ورته وی انک لا حب البلاد الیا، اے مکې ته د ټولو ښارونو کې په ټولو کلو کې ما ته زیاته محبوبه وې، خو لولا ان قومک اخرجوني ما خرجتو، خو که ستا د قوم زه نه ویستی زه نه وتم، مکې نه به څوک وځي، خو ستا دا قوم ما نور نه پرېږدي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ووتو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وتو په وس باندې نو وتلی. قرآن کریم کې دا خبره مخې ته تیره شوې ده. الله رب العزت وایي دې خلکو مشورې کولې څه دپاره؟ لیقتلوک او یخرجوک او یثبتوک، یا تا دی قید کی، یا تا قتل کی، یا تا د ملک نه وباسي. مشورې کولې. مشوره کې دا د قید کولو خبره وه، هغه رد شوه. وینا قید کولو باندې نه کېږي ځکه چې قوم یې زورور دی، قوم به راشي بیا به خلاصوي. دویمه خبره د ویستو وه، وی وباسي یې هم نه، ځکه چې دی به لاړ شي بل ځای ته، هلته به ځان له خلک جوړ کي او بیا به موږ باندې حمله وکړي، موږ ته بیا نقصان رسوي. نو درېیمه خبره د قتل وه، قتلول غواړي. او تاسو واورېدلي بار بار دا واقع بیانېږي، کتابونو کې دغه واقعې لیکلی شوي دي
رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه ګیره واچوله او سی چلګو وجنو یې ټول راجم شي دي یو تن دونه دي لس قبیله وي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل قبیله پکې نه و او د دین علاوه نه قبیله وي په جرګه کې هم وي او بیا په قتل کې هم دغه نه قبیلو والا خلق راجم شوي دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور نه ګیره چوله اوس به وجنو الله رب العزت یو سره بچ کئ نو هغه کې څوک دی چې سب وته وای چې الله محافظ شي بل وته څوک سو وای نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خپ اطمینان باندې راووته او داغي هغه سترګې الله هړندې کړې ویم نلیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لاړو غاری سور ته لاړو او انت کې بیا یو سو ورځې وېسته او د هغه ځینې بیا روان شو لاړو مدینه ته بهرحال خبره مې کوله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دغه عمر دو کم سلويخ کالو په دغه وخت کې او د اقنا جو هغه علم شروع کو قران کریم نازل دو قران کریم کې حکم او اقرا لولا نو دلته کې سړی مخامخ چې څوک دی هغه ته وایي ما او تام مخامخ یو ما تام اورو قرآن ما او تا اورو کله مولوي صاحب وایي اقرا لولا چا ته وایي پیریانو ته نه وایي تا ته وایي ما ته وایي اقرا لولا دا قرآن کریم لولا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم نو وی ولولا الولا د دینه په قلاری کې نه قران کریم د لوستو کتاب ده قران کریم د زده کولو کتاب ده بعضی صحابه په کې داسې وو چې هغه عمرونه هغه د ډیر زیاتو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ مبارکی داغه عمر ډیر زیاتو ناغه قران کریم یې زده کړل نور صحابه کرام دی بازي داغه عمرونه زیاتو پس غټ عمر کې ایمان راوړل او بیا قران کریم زده کړل نو ما تعالی هم پکار دی قران کریم زده کو چا چې ان دې زده کړل اول نه نه ویلې وس که شروع کی الف با تا سا شروع کی پورس کې یو ټکه وای نو پمیاش کې با پورا دا یو پټای چې دا به ختم کی او دغه یو پټای چې ویل شو ورپسې بیا ټول په دغه باندې رواني خو زور دی په یا زیر دی په یا پیخ دی په نور شیخ حق ده الف با تا سا واخلا یا پوره نو چې کله یو سړی قران ته کې ناستو وای دا به عزت کوم مرګ پورې به عزت کوم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سوي من سلک طریقا یلتمس فيه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه چا چې ځان دې د لارې سره یو ځای کو چې هغه کې علم حاصلېږي علم سره ما قال الله وقال رسوله کم چې الله ویلي هغه ته علم وایي کم چې رسول ویلي هغه ته علم وایي نو دغه علم دې لګیا دې عزت کوي ځان یې دې لارې سره عزت یو ځای کړل نو الف با تا ساده وایي نو دته بپدی په وجبانی الله د جنت لار آساني دې دیونه وایي دې دې مرشي بلورز الله بدته حشر هغه د علماء په سب کې وکي الله بدته حشر هغه د قاریانو سره وکي الله بدته حشر د پیغمبرانو سره د صالحانو سره وکي ولې د خپل نیت دې نه شروع کړل صحیح انما الاعمال بالنیات وایي د چې نیت ته صحیح ده د قران او د سنت د زده کولو ده نو کته په دې لار کې مړ شوې نو هم با الله رب العزت حشر داو سره کوي تاسو به ورېدلی کله چې یو سړی ده روان دی حج لا په دې لار کې دې مړ شو نو دې سبا هغه خلک چې هغه حجونه کړلی او حجونه داغي قبول شوي دي دې هم داغو سره په سب کې پاسي اگر دې خو نو تله دې په لار کې مړل وینا
کله چې یو سړی یو کار شروع کو قدم یې واغس پکې نو بس الله رب العزت دې په هغه په سب کې به شامل کی خو چې کله دې مستقل مزاج ده دې په دې کې لګیا ده حج په لار کې دې روان ده نو دې ودا سره د حشر کیږي الله رب العزت موږ له د قران کریم د زده کولو په الفاظ سره د دې په معنی او په مقصد سره د دې په ترجمه او په تفسیر سره زده کولو توفیق راکړي نو دا زموږ د هر مسلمان فریضه ده موږ باید الله رب العزت د طرفنا دا حکم لکه څنګه چې زموږ تبلیغان حضرات دا خبره کوي په کلمه کې دا سلور پرز دي کله وی 15 پرز دي نو دا 15 فرایض چې دي نو دا څنګه چې په کلمه کې دي نو دغه فرایض دا په قران کریم کې هم دي نو موږ له پکار دي چې کلمه زده کو کلمه معنی زده کو مقصد زده کو کلمه زړه ته ورکوزو کلمه د لاندې ژوند تیرو او دا کلمه بیا نور ترسو دغه خبره دا قران کریم کې هم دي نو قران کریم بسړی رسي دلته چې کله سره ودرېږي تبلیغي چې ودرېږي نو چې سوي نو سوي لیلا مجنون قصې نه کوي خو هغه د قران او د حدیث نه سلګي غونته کې خبره راغسته شوې دي او تاسو بدا وایي د ټولو ناولنۍ خبره د ایمان نورستو هغه د مانزه ده قران کریم کې هم دا تاسو چې ابتدا نه شروع کړوا سورته بقره شروع شي نو هغه کې وایي متقیان نو متقیان څوک دي الذين يؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاه یو به ایمان په غیب باندې دویم اقامت د مانزه بکئی منز بکئی ولی منز نہ بغیر مسلمانی نشته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې چا چې منز په قص باندې پریخو نو بعضی علما دا غي معنی کوي فقط کفاره د کفر کو د کافر شو بعضی وینا د کفر د کافرانو غونډه کې کار وکړو مسجد چې پرېخو نو د کافرانو غونډه کې کار وکړو هغه نور وینا د کافر شو نو چې کافر شو نو د کافر چې مسلمان چې کافر شي د ته مرتد وای او د مرتد سزا ده قتل کوي نور وای قتل کوي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وینا یسجن دې په جیل ته چول کیږي ويضرب وهل کیږي با حتا يموت او يتوب یا خو بده توبه باسي او یا په دې کې د مرشي په دې وهلو کې په دې جیل کې په وهلو ټکول سر بده مرشي او یا بده توبه باسي نو یې سره تور باندې چې تو وې سر سټ ولوې خو خبر اخلاص شو او دلته کې امام سے وای چې نه د به جیل ته چول کیږي وهاله کیږي با یا به توبه وباسي توبه وستنه چې موږ خدا وایو چې یو سړی زی د دنیا نه چې هغه د مسلمان لاړ شي د اسلام په حالت کې د لاړ شي نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې زموږ امام دی هم دا وایي او وجنه یې مزر جیل ته واچي او وې ټکوي چې توبه وباسي او د دنیا نه چې زی نه د اسلام په حالت کې لاړ شي نو ټول ناولنې حکم په مسلمان باندې هغه مز ده نو مز چې کې نو څنګه وکې نو مز د علم پرانا کې وکې نور کار رسول چي دي هغه هم دي دا ټول د علم پرانا کې نو مز به زده کې مز کې بساوي نو مز کې اول ویل کېږي الحمد ویل کېږي سورت پکې ویل کېږي نو دا څه دي الحمد او سورت دا قران دی دا قران کریم به زده کې په دې قران کې په دې مانځ کې هر مانځ کې مونږ وایو اول کې وایو ایاک نعبد و ایاک نستعين یا الله خاص تا بندگی وکاو دبل چا بندگی نکو او خاص تا نه امداد غواړو دبل چا نه امداد نه غواړو خبره مونږ کو مانځ کې کو 15 ټیمه کو او چې کله صبر سره سخت راشي نو بیا مونږ بل چاته आवाज کو
پخوا دور کې خلکو ناغو به یا پیر بابا را مدد شي یا بل پلان کې بابا را مدد شي او د الله نه سوا بل چا د आवाजونه مکوا بل څو نشي را مدد کېده سره دلته کې موجود ناس ته تا باندې سم مسله دا څه شی پکار دی وته وې پلان کې ادا وکا او پلان کې دی خراشه کولې شي اسباب دلان دي لیکن شته دلته کې نه او تاسو اسی وخت پچا وازونه کې پلان کې پیر بابا را مدد شي پیر بابا دې په قبر کې پروت دی نه به څنګه را مدد شي دلته کې بعضی خلک یې هغه خي بل یو سړی په ښه طریقې باندې مقیم مناسب سړی پوهږي یو ښځه وه د هغې نه پی تویدو خاونې ناست دی دی وی اله پیر بابا را مدد شوي سړی ورته وایي څه چلی وی پی تویږي نو یې پی تویږي نو ما ته ول نه وی پیر بابا ته وایي پیر بابا سه هغې بونیر نه به راسي دلته کې چې هغه راځي نو پی به توی شوي ما ته ووایه زه دلته کې نږدې یم نو زه به دې امداد وکړم نو د اسبابو د لاندې سړی نږدې دی اواز اوري کولی شي نو هغه ته ووایه نو هغه کار وکړي نو چې تاسو پیر بابا ته نو پیر بابا یو طرف ته مړ دی یو طرف ته ډېر لرې دی نو هغه ځینې به هغه څه امداد وکړي را رسېدی نه شي چې را رسي نو خبره به خلاصه شي بل یو تنو کشتۍ کې ناست دي ناسته په کشتۍ ګډه وډه شوه چې ګډه وډه شو دغه وي یا غوث اعظم دستگیر وي بل سړی زر په خولې باندې لاس کېښود چپ هسې وی ولې وی ما اورېدلي هسې غلطې قصې مشهورې شي دي شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه د 12 کالو غرقه بیړۍ راویستل وه دا خبره ما اورېدلي دغسې وی زما سبا تاریخ دی او عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه به راځي 12 کاله بعد 12 کاله بعد به راوباسي او زما سبا تاریخ دی پلان کې ځای کې زه هغې له تلل غواړم اته اوس هغه ته رامدد شي الله ته ولې نه وایي الله ته ووایه چې په دې وخت اخلاص کړي نو بعضې خلک مقیم مناسب ذهني سوچ سمجھی په خبره باندې سړی زر پوه کړي چې لکه هغه عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه هغه نشي را رسېدی هغه کم ځای کې دی په بغداد کې دی او بغداد کې په قبر کې شته که نشتی دې کې هم بعضې کتابونه لیکلي چې په قبر کې نشته هغه د هغه ځای چې کوم بادشاه هغه دریاب ته غورځولی و ویستلی و د قبر نه او دریاب ته غورځولی نو پته هم نه لګي شته که نشته په قبر کې او که شته نو دومره لرې دی نو دلته کله را رسېدی شي او خلکو پسې چې دا دروغ جوړ کړي 12 کالو غر کې بیړۍ راویستل نو دروغ پسې وایي او څوک پکې بل نور مطلبونه بیانوي چې نه دا خو خلک په بېدینۍ کې روانو 12 کاله په بېدینۍ کې د خلکو تېر شي نو هغه چې کله راغی علم یې وکړو خلکو ته دعوت ورکو تبلیغي خلکو ته وکړو نو خلک یې په نیغه لار باندې راواړول نو د خلکو د 12 کالو هغه غرقه بیړۍ هغه پار شوه خلق مسلمانی طرف ترالو خلق دین طرف ترالو نیک اعمالو طرف ترالو لیکن خلق بعضی لکیا ای سو بل شان یو شان وی سو بل شان وی او نو سچی کئی اللہ کئی بل سو نشی کولای زمونږ تبلیغان رونه چې وی دا الله نه د کېدو یقین او د مخلوق نه د نه کېدو یقین دا زمونږ په زړه کې راشي بے اسبابو سچ کوي الله کوي بے اسباب اوري نو الله یې اوري بل څوک نشي اورېدی بل څوک نشي ویلی بل څوک نشي لیدی نو قرآن کریم کې اولنی حکم هلته کې د مانځه دی مسلمان ته هم اولنی حکم د مانځه دی چې کله ایمان دی نو د ټول نه اولنی حکم د مانځه نو مونځ دی 15 ټیمه مونځ دی او بیا دا ورځې خصوصي روجه ده په دې روجه کې دا خلک لګیایي وایي دا د سیزن ورځې دي دا تبلیغان حضرات هم دا لګیایي د چا په ذهن کې خبره کوزیږي د چا په ذهن کې نه کوزیږي وایي
دا د سیزن ورځې دي، دا د سیزن میاشته. نو زه دا وایم چې دا د سیزن میاشته د هر چا لپاره ده. که څوک مخکې د مری د طرف نه حلالول نو اوس د هغوی دپاره سیزن دی چې د سر د طرف یې حلالوي. مخکې یو شی په 10 روپۍ باندې و، اوس یې په 20 خرڅوي. دکاندارانو کې چې وګورئ یوه پکې ښه خلک به پکې